سلام شنو پنجان نه ملګرو روزه دا راغل نه چې درګ شنو تا پنجان سره دغه کور ته لوي خیرو پنیا کی سکار ها ساغ دنیا ها ها پنیا کی روزه را روزه سنگ دیږي پنیا کی نه کله څنګه مو باندې پکا درا ها بچا هم څنګه پدرمونو پنجان ماما تاسو وی یاره ډیر خلک لیبون نه پیډیر قسم نړیره لستا کو وی جره پنجان سره ملاوی وو زه دفتر خم دفتر نورو سره ده نو ملاوی نه روز په روزا کې نه وای پنیا کې روزا روزا څنګه وای په کړه په ملاوی وو دفتر نه پاس کې شي پنیا کې دفتر نه روز روزا نه وکړه پنیا کې روزا بس بس ټیک شو کنه روزي خرابانی نه بیمار شه پنیا کې او یو کس ته غوې علاج بولم کوم زوا ان شاء الله اخترنه نو سوجو او ادا غسر من ملایو صحیح پنجاب کا ملایو تو کوئی